السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګر کم کم ملګری چې ما سره آنلاین د قران پاک سبق شروع کول غواړي، که ناظره شروع کول غواړي، یا ترجمه شروع کول غواړي، یا قاعده شروع کول غواړي، په خپل شروع کول غواړي، یا دا سوکوي چې زمونږ ماشومان ته، زمونږ بالبچ ته، زمونږ اولاد ته آنلاین قران سبق شروع کا، نو دا ملګری دا ویډیو وګوري. ښه، زه کوشش کوم په خپل دوه درې کلاسونه شروع کوم د قران پاک آنلاین، نو چې څوک شروع کول غواړي دا ټوله ویډیو وګوري چې تاسو ته پوره طریقې کار معلوم شي چې څنګه طریقې سره به مونږ سبق خیو، او څنګه طریقې سره به تاسو ما سره رابطه کوئ، څنګه طریقې سره به تاسو ما سره اړیکه نیسئ، تماس پر سره نیسئ. دا ویډیو ټوله وګوري، انشاءالله ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. ښه، نو زمین صدمندو زه به انشاءالله درې کلاسونه شروع کوم. ښه، د ناظرې، د ترجمې او د قاعدې، دا درې کلاسونه به انشاءالله شروع کوو. صحیح شوه، درې واړه کلاسونه به انشاءالله د ماسخوتن لمونځ نه وروستو ټایم ورته ورکو، ګنټه یا نیمه ګنټه به ورته ورکو انشاءالله، او دا درې واړه کلاسونه به پکې اخلو. صحیح شوه، ښه، که اوس څوک داسې وي چې هغې وي چې مونږ خارج ملک کې اوسېږو، بهر ملک کې پاتې کیږو، نو هغوی وي چې مونږ د مخصوص وخت کې حاضرېدی نه شو، دوی دا غواړي چې مونږ ته شخصي سبق شروع کړه، ځان له سبق راته شروع کړه، نو دوی هم رابطه کولی شي، دوی ته ځان له سبق شروع کولی شو، ښه، شخصي سبق شروع کولی شو. صحیح شوه، خاجی تاسو به ما سره رابطه څنګه کوئ، ما سره به اړیکه څنګه نیسئ، تماس پر سره څنګه نیسئ؟ نو هغې لپاره زه تاسو ته د واټسپ نمبر په دې سکرین باندې لیکم، او په خلیم درته وایم، په دې باندې ماته میسج وکئ، نو انشاءالله ترتیب به برابر کوخه. خو د واټسپ نمبر لیکلو نه مخکې او په واټسپ باندې ایس ایم ایس کولو نه مخکې دا ضروری خبره وری. ښه، زمین عزتمندو، دې ځله چې زه سبق شروع کوم چاته، نو ګورې د میاشتې مناسب فیس پتې نه اخلم. ښه، مناسب فیس پتې نه اخلم، ولې پتې نه دا اخلم؟ د دوه وجو نه پتې دا فیس اخلم. ښه، یو وجه دا چې کوم شی فری شروع شي که نه، بیا هغې چا سره قدر نه وي، چا سره بیا احترام نه وي، بس وایي چې راشه دا مفت دی، څه فایده ورته بیا نه وي، یو دې د وجه نه. او دویم دې د وجه نه، کله چې زه د واټسپ نمبر ورکم او دا وایم چې آنلاین سبق شروع کوم یا څه شروع کوم، بس دوی وایي راشه فری دی، او په دومره ایس ایم ایس بیا کیږي، په دومره ایس ایم ایس کیږي چې واټسپ راله بیا سم هینګ کی. اوس هم الله گواه دی، ما ته دا دي څه شپږ دیر زرو نه زیات ایس ایم ایس پراته دي، تاسو په دې سکرین باندې لږ وګورئ، دا تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، دا ښکا شپږ دیر زره خلکو ایس ایم ایس اوس ما ته پراته دي، چې دا لا ما کتلی نه دي، اخکا ایس ایم ایس دي شپږ دیر زره او لا برازي. نو چې زه کلم نمبر ورکم د واټسپ، هغه واټسپ راله سم هینګ کی، دومره زیات ایس ایم ایس راځي، نو دې د وجه نه زه به پې مناسب فیس لګوم. خیر، د دې د مرزه بي دې ته به مجلسو نفیس تاسو ورکول شي، خو فیس به په اکدم اسې شو چې وسره قدر احترام پیدا شي، چې زموږ وخت ضایع نه شي. صحیح شو، ها، نو واتس اپ نمبر زما دا دی. صحیح شو، اول دې ته دې پښتو انداز کې، ځکه چې بیا افغانستان ملګری ای مونږ چې د اردو شانته کې وي، هغه بیا پی گنا، نو وری ښا 00293199 سلویخ 11 و. ٹھیک شو، اوس هم پاکستانی انداز کې 00092310994117 دا زما د واټس اپ نمبر دی، تاسو ماته په دې باندې ایس ایم ایس وکئ، میسج راته وکئ، نو ان شاء الله د سبق وختونه به درته زه بیا اویم، او پوره طریقه کار بس بیا زه نور تاسو ته په واټس اپ باندې اویم. صحیح شوه، نو چې څوک هم سبق شروع کول غواړي، میسج ماته په دې باندې وکئ. ٹھیک شوه، الله رب العزت مو خوشاله بادو لره، کوشش کوي دا ویډیو د ثواب په نیت باندې مخکې شیئر کوي، که چېرې ستاسو شیئر کولو په وجه چا سبق شروع کړو، تاسو ته به ان شاء الله پوره پوره اجر ملاوي. ٹھیک شوه، الله رب العزت مو خوشاله باد ساته، دعاګانې کوي، دعاګانې مکوو، الله حافظ.